بسم الله الرحمن الرحیم. د لوی بخښونکي خدای په پاک او سپېڅلي نامه خالد وردګ د وطن ګروپ فارمونه عمومي مسؤل. لکه څنګه چې تاسو وینئ په ویډیو کې موږ سره اوس وروسته د دې رښتیا باید ووایم چې 2023 کال د اګست میاشتې 10 تاریخ د چهارشنبې ورځ د غرمې تقریبا 4 بجې دي. وروسته د دې نه زموږ سره د لګهار نسل نطفه لرونکي هګۍ لطفه لرونکو هګیو نه مطلب هغه دی چې نسل ترې ویستل کېږي یا نور شرګوړي ترې ویستل کېږي. انشاءالله هګۍ موجودې دي. ورځنی تولید فی الحال تقریبا 2800 دانې دی. نو دغه که موږ حساب کړو تقریبا د نن تولید دی خوشبختانه دغه نتیجې ته رسېدلی وو. لګهار نسل د هګۍ تولید لپاره بهترین نسل او هغه چرګان چې د مرسو مقابل کې نظر نورو ته ډېر قوي دي او هګۍ په تولید کې بهترین نسل دی. تقریبا تر 99% پورې هګۍ کوي. موږ سره هغه چرګان چې اوس موجود هم دي په سلو کې 15